بیا هم په خیر راغلی. پولیو یا ګوزن یو له هغو ناروغیو څخه ده چې لا هم په افغانستان کې ماشومان ته یو تهدید دی. د ګوزن واکسین څه اهمیت لري؟ د همدغې مسلې په حکله د بحث لپاره دلته په سټوډیو کې ډاکټر صاحب سید عالم شینوار را سره میلمه دی. ډاکټر صاحب په خیر راغلی. خبرونه ته لومړی راته ووایئ چې ګوزن یا پولیو ناروغۍ څه ډول ناروغي ده او ولې تر اوسه پورې په افغانستان او پاکستان کې ماشومان په دغه ناروغۍ اخته کیږي؟ مننه. د پولیو یا د ګوزن ناروغي یوه ساري معیوب کوونکې او همدارنګه وژونکې ناروغي ده. داسې ناروغي چې علاج نه لري او د خلاصون یوازنۍ لاره ترې د واکسین کول دي. او دا چې ولې په افغانستان او پاکستان کې مثلا تر اوسه پورې د پېښې رامنځته کیږي، تر ټولو لوی لامل دا دی چې خلک خپل ماشومان نه واکسینوي، ډېری خلک البته. او دا چې ولې خپل ماشومان نه واکسینوي، دا هم مختلف عوامل یا فکتورونه لري. یو تر ټولو غټ لامل خو تبه نامنی ده. کوم ځای کې چې نامنی وي هلته ډېرې ستونزې رامنځته کیږي، په هره برخه کې، البته باید د روغتیا په برخه کې. مثلا د خلکو لاسرسی واکسیناتورانو ته کموي، یا د واکسیناتورانو لاسرسی خلکو ته کموي. او دویم لامل به دا دی چې په د پولیو او د پولیو د واکسین په برخه کې غلط برداشتونه، عقاید یا افکار یا نظریه چې په خلکو کې موجود دي، دا چې د خلکو خپل خلکو نه سرچینه راخلي او یا د ځینو مغرضه ډلو نه سرچینه راخلي. مشخص کړئ په افغانستان کې د په دغه ناروغۍ د ماشومانو اخته کېدو لامل څه دی؟ په افغانستان کې طبعا لامل خو همدغه وایروس دی چې لاندې باندې کیږي. په سیمو کې چې کوم سیمه نارامه دي، هلته واکسیناتوران په اسانۍ سره نشي وتلی، یا خلک دې ته تشویق کیږي چې مثلا خپل ماشومان واکسین نه کي. او په زمین کې په تاسو وسوګرئ، دغه ستونزه اکثریت پولې ته نږدې ده. پاکستان او د افغانستان ترمنځ کومه پوله چې ده، د دې شاوخوا سیمو کې دغه ستونزه ډېره ده. هلته چې د خلکو لاسرسی ډېرو مسایلو ته، یوازې روغتیا ته نه بلکې تعلیم ته هم کمه ده، زده کړو ته، نو دا هم یعنی د دوی دغه پوهاوي کچه هم ټیټه ده. دا هم په دې کې رول لوبوي چې خلک مثلا خپل ماشومان واکسین نه کړي. چې واکسین نه کړي نو تبن د ناروغي هم داسې لاندې بند کیږي. هلته د پولیو نښې نښانې څه دي او نور هېوادونه چې اوس ماشومان یا خلک پکې په پولیو اخته نه دي، کوم کارونه ترسره کړي دي؟ د پولیو نښې نښانې اکثریت داسې دي چې په ډېری ناروغانو کې نښې نښانې نه څرګندېږي. مثلا 90 تر 92% ناروغان چې د هغوی نښې نښانې نه ښیي، خو بیا هم هغه ناروغان چې نښې نښانې ښیي هغه هم فرق کوي، نظر دې ته چې پولیو یې مثلا د عصبي سیستم متاثره کړی دی که نه. خو که عصبي سیستم یې نه وي متاثره کړی، وایروس چې کله وجود ته ننوځي نو بیا وجود لکه نورو وایروسونو په وړاندې چې په طبیعي توګه باندې عکس العمل یې غبرګون ښیي، او هماغسې دا هم خپل نښې نښانې ښیي. لکه د مثال په توګه باندې پریزش کې چې تبه لیدل کیږي، همداسې سردردي لیدل کیږي، زړه بدوالی، د هډوکو درد، مفاصلو درد، ګنګسوالی، دا مثلا یا د نس درد لیدل کیږي. او که عصبي سیستم بیا مثلا متاثره کړي، هلته نو بیا د مثال په توګه باندې مننجیت اراز ولایم یا نښې نښانې لیدل کیږي. یا پرسټیج یې موږ ورته یو، مثلا ځینې خلک وایي چې زما په لاسو یا پښو کې لکه ستنې چې چوخ کیږي، هغه دردونه. او همدارنګه خپله فلج کیدل، یا مثلا لاس یا پښې یا دواړه، هغه چې دی هغه خپل فعالیت، نورمال فعالیت چې دی او حرکات لاسه ورکوي، ضعیفه کیږي او حتی فلج کیږي هم. افغانستان کې کوم کارونه ترسره شي باید چې پولیو له منځه لاړ شي؟ کله موږ ته معلومات راکړي. بله، لکه مخکې د استاد د مخکې پوښتنه په ادامه ویلی شم چې دغه خلکو چې مثلا د نورو هېوادونو کې چې پولیو له منځه تللي، دوی فقط یوازنی کار چې کړی، دوه شیانو ته توجه کړې. یو دا ده چې خپل ماشومان واکسین کړي دي، او بل د خپل ځان او محیط پاکوالي کې ډېر رول لوبولی. نو افغانستان کې هم یو چې خلک خپل خصوصا هغه ماشومان چې 50 کلونه ښکته دي، هغه واکسین کړي، هغه ټول مقدارونه یا هغه کوم واکسین چې ورته پکار دی هغه ورته تطبیق کړي، او بل په ځمه کې د خپل ځان او د خپل چاپیریال خصوصا د کور کلی پاکوالي کې هڅه وکړي، نو دا ډېره مرسته کولی شي. افغانستان به هم په دې بریالی شي لکه نورو هېوادونو غوندې. دغه پولیو کومه مبارزه چې اوس روان ده په افغانستان کې د پولیو په وړاندې، دا تاسو اغېزمنه ګټوره بولئ؟ بله، طبعا اغېزمنه ده، ځکه هغه کوم تعداد باندې وقایع چې په خاصه کې دي، اوس په هغې تعداد باندې نه ثبت کیږي. خو یوازینی شی چې دی، د مبارزه یو طرفه نه کیږي. مثلا د نړۍ یا د حکومت د خوانه، یا مثلا دغه د نړۍ روغتیایي سازمان د خوانه کوم مبارزه شروع ده،
چې دې سره د خلکو ملاتړ او د خلکو همکاري نه وي هیڅ کله به موږ کامیاب نشو چې پولیو له منځه بوزو. په دې کې غټ رول چې خلک لوبي او خلک باید خپل د پوهاوي کچه په دې برخه کې لوړه کړي او څه رقم لارښوونې چې ورته کیږي او ماغه شکل باندې دوی باید عمل وکړي. د مثال په توګه باندې خپل ماشومان حتمي او ضروري باید واکسین کړي او که څوک ورته یا مغرضه ډلې یا هر څوک ورته غلط او منفي معلومات ورکوي کوشش دی وکړي هغه د روغتیايي کارکوونکو سره شریک کړي او د مواثق منابعو پر اساس باندې درست معلومات واخلي. یعنی د خلکو همکاري نهایت ضرورت ده. کنه وی پولیو به هیڅ کله له منځه لاړ نه شي. ډاکټر صاحب سید عالم شنواره ډیره مننه چې استفسار علي او معلومات تاسو نه هم مننه سلامات.